Bismillahirrahmanirrahim. Starting with the name of Allah, who is the most merciful and mighty. پرون مونږه په ډیټیل باندې ایکسپلین کړی دی what is capacitor. د کیپیسټر په باره کې مونږ ویلو چې دا two parallel metal plates دي. په دې کې زموږ سره داسې دوه پلیټس دي، سایز به هم سیمي، شیپ به هم سیمي، دا به نیوټرلی نیچر وایز به سیم میټل پلیټس دي. په ده باندې چارجونه نشته، خو چې که موږ ورته بیټري کنیکټ کړو، بیټرۍ به دا کار کوي چې د یو پلیټ نه به الکترون راوباسي او په بل به یې ډیپازټ کړي. په یو به پازیټیو چارج راشي او په بل به نیګیټیو. پریویس لیکچر په ډیټیل موږ کړو. نن ټاپک دی کیپیسیټنس آف ا کیپیسیټر. کیپیسیټنس آف ا کیپیسیټر د دې نوم نه پته لګي. د یو کیپیسیټر څومره صلاحیت دی چې د څومره مقدار کې چارج سٹور کولی شي، یا د یو کیپیسیټر څومره صلاحیت دی چې څومره د الکتریکل انرژي سٹور کولی شي. ما تاسو له پرون د کیپیسیټر مثال د ټینکۍ سره درکړو. د یو ټینکۍ دپاره کیپیسیټنس څه ته وایي؟ یو ټینکۍ څومره اوبه جمع کولی شي، یا تا داسې ویلی شي ټینکۍ چې په کوم ځای پرته ده اوبه پکې پرتې دي، نو څومره پوټینشل انرژي سٹور کولی شي. نو what is capacitance of a capacitor? The ability of a capacitor to store electric charges or electrical energy. د یو کیپیسیټر هغه صلاحیت چې د څومره چارجز یا الکتریکل انرژي سٹور کولی شي دې ته capacitance of a capacitor وایي. بسم الله الرحمن الرحیم. کیپیسیټنس آف ا کیپیسیټر. د یو کیپیسیټر دا صلاحیت چې د څومره چارج سٹور کولی شي یا څومره الکتریکل انرژي سٹور کولی شي. ځکه پرون مونږ ویلو یا په پریویس لیکچر کې د کیپیسیټر څه ته وایي چې د چارج سٹور کوي یا الکتریکل انرژي سٹور کوي. نو کیپیسیټنس آف ا کیپیسیټر یو کیپیسیټر څومره چارجونه سٹور کولی شي یا څومره الکتریکل انرژي سٹور کولی شي په الکتریک فیلډ کې. تاسو ته ما پرون د کیپیسیټر مثال د ټینکۍ سره درکړو چې یو ټینکۍ دی، نو پاکې به دا خبرې ته ویلی شي د دې ټینکۍ کیپیسیټي څومره ده، دا څومره لیټره اوبه جمع کولی شي. هغه به یې په هغې باندې له پاس څخه کلیر لیکلي وي چې دومره اوبه سٹور کولی شي. Q is directly proportional to V. د دوو فزیکل کوانټیز خبره کوي. Charge is directly proportional to potential difference. سردار چا خبره کوي؟ که تاسو ته پرونی ټاپک لږ شانتې یادي، که دا زما سره پلیټس آف کیپیسیټر و، دا به ورته مونږه کنیکټ کړه بیټري، یاد دی راته؟ دا د بیټرۍ پازیټیو، دا د بیټرۍ نیګیټیو. دې پازیټیو به د دې پلیټ نه الکترون راوویستل، نو په ده به پازیټیو چارج راغی، په ده به یې جمع کړل، په ده به نیګیټیو چارج راغی. دا د چا خبره کوي؟ دلته چې کومه بیټري لګېدلې وه هغې به پوټینشل ډیفرنس وي و. دا د چا خبره کوي؟ غوږ کېږدئ. مونږ چې بیټري کنیکټ کړو رو رو به دلته کې چارجونه کریټ کېږي، ښکارېږي راته؟ نو رو رو به پوټینشل ډیفرنس کریټ کېږي دلته. نو دا د چا خبره کوي؟ د پلیټس آف ا کیپیسیټر. د بیټرۍ د کنیکټ کولو نه پس به one plate become positively charged gradually, the other plate become gradually negatively charged. څومره چې چارجونه کریټ کېږي دومره د پلیټ په منځ کې پوټینشل ډیفرنس کریټ کېږي. په لاوله کې چارجونه زیرو، د پلیټس په منځ کې پوټینشل ډیفرنس زیرو. چې لیټ سپوز چارجز انکریزز، پوټینشل ډیفرنس انکریزز. یو سټیج ته به ورسي چې چارجز بیکم میکسیمم، نو پوټینشل ډیفرنس آلسو بیکم میکسیمم. په دې فارموله کې یا په دې پروپورشنلټي کې کیو څوک دی؟ کیو از د چارج سٹورډ آن د پلیټ آف ا کیپیسیټر. که داخلي او که داخلي، موږ پرون ویلو چارج به سیم وي په یو مقدار کې به. and V is the potential difference between the plates of a capacitor. یعنې دا خبره ټول د پلیټس آف ا کیپیسیټر ده. هو البته دا په خپل ځای یو حقیقت دی چې ما تاسو ته پرون ویلی و. دا کیپیسیټر به د هغې وخته پورې چارج کېږي چې د څو پورې د دو په منځ کې پوټینشل د بیټرۍ د پوټینشل برابر شوی نه وي.
نو مهرباني به وکړئ په ایم سی کیوز کې ځان په دې مه کنفیوز کوه. که تا ته وایي چې دا 10 وولټ دی دا بیټري او تا ته وایي دا کیپیسټر چارج شو نو اټومیټیکلی ته دغه 10 د پلیټس په منځ کې هم اخله. مطلب دا کنفیوژن خبره نه ده. کم چې د بیټرۍ پوټینشیلي هغه به د پلیټس پوټینشیل ته رسي ځکه چې دی مکمل چارج شي. مخکې که زه پروپورشنالټي ختم کم نو ایکول او کانسټنټ به ولګي. کانسټنټ ولګي سی نو کیو از ایکول ټو سی وي. دا کیو تاسو پیژنئ د کیپیسټر په پلیټ باندې څومره چارج سٹور شوی دی. دا وی تاسو پیژنئ د پلیټس په منځ کې پوټینشیل ډیفرنس څومره دی او د چارج کېدو نه پس په هغه د بیټرۍ برابري. دا موږ د مخکې نه پیژنو. د یونټ هم پیژنو. دا کولم دی دا وولټ دی. دا چې راغی دا به ایکسپلین کوو. سی نو سی ته ویلی کېږي سی از کانسټنټ آف پروپورشنالټي. دا ما د هغې په ځای ولګو. کالډ د څه نوم وایي کیپیسیټنس آف ا کیپیسیټر کوم چې زموږ ټاپک دی. که زه د دې ځای نه سی یوازې پاتې کړم د ایکویشن 1 نه سی یوازې پاتې کوي وی به ډیوایډ ته راوړي نو د کیپیسیټنس آف ا کیپیسیټر به فارموله شي چارج ډیوایډ بای پوټینشیل ډیفرنس یعنی سی از ایکول ټو کیو ډیوایډډ بای وی. ایکویشن نمبر 2 دا ستا سره د کیپیسیټنس آف ا کیپیسیټر فارموله رااله. د دې فارمولې دوه پیدې دي. ا پیدې دا دي که چارج گیونی پوټینشیل ډیفرنس گیونی تر د کیپیسیټر کیپیسیټنس معلومولی شي. او دویمه پیدا یونټ تی ایکسپلین کو څنګه هغې ته وکړي. if charge on plate of a capacitor is 8 coulomb potential difference is 4 volt between the plates of a capacitor او د چارجینګ نه پس په دغه بیټرۍ برابر شي. یو خبره ده. capacitance of a capacitor معلوم کړئ. Q divided by V. Charge is given 8 coulomb. Potential difference is 4 volt. 8 divided by 4, 2. Coulomb per volt. Coulomb per volt is called farad after the name of scientist Michael Faraday. نو دې څه به اوس وایي. دوه پیدې تېرلې. چارج داو پوټینشیل ډیفرنس داو د کیپیسیټر کیپیسیټنس معلوم شو. کولم پر وولټ ته فیراډ وایي. د کیپیسیټنس په ایس آی یونټ فیراډ دی په اف په ریپرزینټ کوو. The SI unit of capacitance of a capacitor is farad denoted by capital F. 1 farad capacitance بکله تاسو نه مخکې نه پته ده 1 نو 1 farad چې ته 1 نو دا هم 1 کولم 1 وولټ نه 1 farad is equal to څه وایي 1 کولم 1 وولټ. څه مطلب capacitance of a capacitor will be 1 farad if 1 coulomb charge is stored on plate of a capacitor and potential difference between the plate is 1 volt. Simple logic. Farad غټ یونټ ته نو عام طور د موږ له راکې په سرکټو کې راکې خو په سمالر ویلیو کې نو تاسو له سره یو پریفکس لګولای. هو تاسو بیا په ام سی کیوز کې پریفکس ختموي نو عام طور به د ویلیو تاسو له پسې کې درکې 1 مایکرو فیراډ ته به بیا مایکرو ختمه 10 power minus 6. 1 nano farad 10 power minus 9 बल्कि देशी 1 pico farad pico 10 power minus 12 बल्कि देशी 1 milli farad milli से बराबर दे minus 3 farad etc. د دې پوری تاسو دوه درې خبرې پیژندې. charge given potential difference given find out capacitance on of a capacitor and unit will be farad. 1 farad is equal to 1 coulomb per 1 volt. So extra points explain ko in form of MCQs. یو simple MCQs راشي چې هغه دا دی فارموله دا ده C is equal to Q divided by V. Capacitance of a capacitor depend on option A potential difference, option B charge on plate of a capacitor, option C both matlab potential difference and charge store. D number none of these. G D number none of these. Capacitance of a capacitor na pa potential difference depend kai na pa charge depend kai. Sir das so nashna khabara shwa values khabara ho rahi د دې کوېسچن آنسر به دې سکو
یو خدایات ساتي په کومه فارموله کې چې څوک کانسټنټ ولګي دا د فارمولې په فیکټرز ډیپند نه کوي. یو دلته نه فارض کی په کومه فارموله کې چې څوک څه ولګي کانسټنټ دی به د فارمولې په د فیکټرز ډیپند نه کوي. دا خبردان سره ولیکي کوم ځکه چې څوک کانسټنټ اف پروپورشنالټي ولګي کنه دی به د فارمولو په د فیکټرز ډیپند نه کوي. یو خبره سر دا څه خبره ده چې نه په کیو ډیپند کوي او نه په وی ډیپند کوي. زه به تاسو له یو بیسټ اگزامپل درکم بیا د ټینکۍ یو پیر جوړه شوه وکیرې خبرې ته په دې ټینکۍ لپاسه لیکلی شوی دی 100 لیټرز چې جوړه شوه په کمپنۍ کې 100 لیټر مطلب په دې کې 100 لیټر اوبه راځي. ما تاسو نه اوس یو کوېسچن دی دا ټینکۍ چې په دکان کې پرته ده لا خرڅه شوې نه ده تشه پرته ده تا نه څوک تپوس وکړي د دې ټینکۍ څومره کیپیسټي ده وایه که نه یاره 100 لیټر دی چې کور ته راوړی شي بره په چت باندې کېښودی شي څومره کیپیسټي ده 100 لیټر دته هېڅ هم نه دي کنیکټ ښه تشه پرته ده او صلاحیت یې دغه دی چې دا سټور کولی شي. ښه نیکسټ کوېسچن که دې ټینکۍ ته زه غټ موټر ولګوم او غټ پیپ ورته ولګوم د دې ټینکۍ کیپیسټي به کمه شي که سیوا به شي هغه 100 لیټر وي. که زه ورته ورکوټی موټر ولګوم او ورکوټی پیپ جی دغه 100 لیټر یعنی په دې پیپ کنیکټ کولو سره د دې سره د هغه خبرې نه کمیږي او نه سیوا کیږي. دا خبره ستاسو اوس یو پیوزي کې ټیک ده 100 لیټر ټینکۍ پرته ده ته ورته غټ موټر ولګې غټ پیپ ولګې زر به ډکه شي جدا خبره ده هغه 100 لیټر اوبه بدله جمع کوي سیوا نه ګورئ وړوکی موټر دی وړوکی پیپ دی هغه 100 لیټر به جمع کوي په قلاره جدا خبرې دي. البته دا خبره یاد ساتئ نو دا خبره هم د کیپیسټر دپاره ده. کیپیسټر به زه اوس په دې نیکسټ لیکچر کې ویم لکه په دې ډیپینډ نه کوي نو په چا ډیپینډ کوي به زه ویم دا به د هغه په جوړېدو ډیپینډ کوي د دې یو کیپیسټر پلیټ څومره جوړ شي دا بل پلیټ ورسره څومره جوړ شي په مینس کې سیپریشن څومره دی په څومره ډسټنس پراته دي په مینس کې ډایلکټریک شته که نشته په دې خبرو به ډیپینډ کوي. دا خو صرف تا ته دا ښیي تا ته د کیپیسټر نیچر ایکسپلین کو دومره چارج دومره پوټینشیل ډیفرنس په دې خبرو لږ په دیزي پوه کوم. څه فارموله ده سی از ایکول ټو کیو ډیوایډ بای وي د دې مطلب دا دی په دې کیپیسټر چې چارج کېدو چارج بیکم ګوره چارج انکریز نو سو پوټینشیل ډیفرنس انکریز potential difference increase کتا ته وای چې charge decrease difference decrease c remain constant هو دا خبره ته ویل شي q is directly proportional to v mcqs ته وکړي د کیپیسټر چارج څومره دی څومره چارج سٹور کوي 4 کولم څومره potential difference 2 وولټ c معلوم کوي 4 کولم ډیوایډ بای 2 وولټ څه راشي اوس که څوک وایي چې چارج بیکم ډبل چارج بیکم چې ډبل شو د 4 نه بس ته لړ شي نو یاد وساتئ پوټینشیل اتوماتیکلی بیکم ډبل چې دا 8 شو د به 2 نه سره تللی 4 ته بیا یې سالف کې سان سر برازي نو دې ویل شي چارج بیکم ډبل پوټینشیل ډیفرنس بیکم ډبل سی ریمین کانسټنټ ځکه سره لوی مثال دې ورکوم ټینکۍ قیو ده غټ موټر جو ډېری اوبه غټ پیپ نو ډېری اوبه زر بډکه شي وډکیږي به 100 لیټره وړوکی موټر وړوکی پیپ په قلاره بډک شي خو هغه 100 لیټره وي نه به کمیږي او نه به سیوا کیږي. نو ایم سی کیوز کلیر دی سی په چا ډیپینډ کوي په چارج کا پوټینشیل ډیفرنس په دواړو ډیپینډ په چا به ډیپینډ کوي अब زموږ جدا ټاپک یاد ساتئ د فزیکس دا رولز دي دا یاد وساتئ د فزیکس په کومه فارموله کې چې څوک کانسټنټ ولګي یو خو یاد ساتئ دی به د کانسټنټ په خبرو ډیپینډ نه کوي د دقه ځینې به صرف د ویلیو کیلکولیټ کیږي او د یونټ او اتوماتیکلی به بل ټاپک را رواني چې هغه به د ایکسپلین کوي په بل ټاپک کې او هغه ټاپک په ځکه کوي چې د په چا ډیپینډ کوي لکه اوهمز لا پای کې هغه آر کانسټنټ لګي نو د اوهمز لا وی از ایکوال ټو آی آر نه به صرف د آر وی از ایکوال ټو آی درې فارمولې به صرف دا پای دی د ریزिस्टेंस معلوم کا او د یونټ معلوم کا هو ریزिस्टेंस په چا ډیپینډ کوي هغه نه په وی ډیپینډ کوي نه په آی ډیپینډ کوي هغه به اتوماتیکلی نو ټاپکس هغه لپاره به جدا فارمولې ایکسپلین کوم
ما په خیال ما به خبر باندې نه پوهیږي ما به خبره پوهیږي په کومه فارموله کې چې څوک کانسټنټ ولګي د دقیق فارمولې بس سیب دا پیدا چې دا غینه دا ویلیو کیلکولیټ کې په خاص کنډیشن کې او دا یونټ هم په چا ډیپند کوي دا غیر لپاره به تبله فارموله ډیسکس کې بیا دا خبره ټیک ده دا راته وای په کولمز لا کې ما کانسټنټ لګول او کې تاسو پته شته کې نه په فورس ډیپند کوي نه په چارجونو ډیپند کوي نه په سیپریشن ډیپند کوي دا غیر لپاره جدا فارموله د 1 ور 4 پای اپسایلن ناٹ هغه نه به ایکسپلین کوي د فارمولې پر فیکټر ډیپند نه کوي ٹھیک شو نو هیر از ا کوېسچن دی ا کوېسچن دا دی سر چې کیپیسټنس په کیپیسټر په چارج ډیپند نه کوي په پوتنشل ډیفرنس ډیپند نه کوي نو کوېسچن دا دی سو آن ون فیکټر ډس کیپیسټنس اپ ا کیپیسټر ډیپند نو زموږ انسر دی سو نیکسٹ لیکچر کوم نیکسٹ لیکچر چې هغه د دې په اړه کې دی چې زه تاسو ته د یو فارموله جوړ کم چې هغه تاسو دا ایکسپلین کی چې د یو کیپیسټر کیپیسټنس کوم سیوا کوم نو کم فیکټرز به مال ایکسپلین کول پکاري ټیک تر خبره